السلام عليكم سنگال ملګرو، امید لرم چې خبرې الله مخساته ملګرو. په دې ویډیو کې د یو گاډی نیم خیمه دا لندنی گاډی دی، 2007 ماډل دی، سن روپ والا، اچ آی ڈی لیټ دی پکې او دنده زیړ دی. ها بهر نه تور دی او دنده زیړ دی. ملګرو د دې ګاډي ډیمانډ چې دی نو 12 لاکھ روپۍ کوي. ایکزیس سیټ واده دی، رنګونه منګونه به پکې نه وي. بالکل سپا گاڑی دے، ہاں ریم پہ کی لگے دلے دے، دگا ریم ہم خف کو لے دے. گاڑے مل کرو ڈیر نے میں گاڑے دے، ہاں دل دے استعمال استعمال نہ دے. پوخ 2007 ماډل دی او 12 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی کوي. بے کاغذه گاڑی دی، کاغذونه ماغذونه یې نشته. اکثر بیا ملګری کم ریټ ویني نو یاره وایي دا گاڑی کاغذونه ماغذونه یې نشته. این سی پی گاڑی دی او 12 لاکھ روپۍ ډیمانډ دی گاڑی کوي. په دې کې بیا ریټ کوي صحیح ده. گاڑی اس خاص ہے ملگرو، سپایا نہیں مپایا نہیں نہیں دشی پدی وجہ بند دل گڑ بڑ دے سروس ورڈ خف پلے گاڑی نور دیر نے گاڑی دے سن روپ والا دے. ہاں بل پاتے دا گاڑی والا لے دا انیورسری دا بمپر ٹو بمپر بد دے دا رنگ سی مواری رل وائٹ کلر دے او ٹیر پکے بالکل نئے بس پا نے بھی باندھی سب کہیں نو نئے ٹیر دے پکے دا دے جی دے نو 15.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کئی او ریٹ پا پکے بیا کئی رنگونو بھائی بالکل سی مواری پتبانو گاڑو کی بھائی انشاءاللہ چی رنگ منگ نہیں. گاڑی ملګرو سٹارٹ ته ډیر خاموشه گاڑی دی، سکرین رین پکې لګېدلی دی. خپل میټونه خپل اوریجنل میټونه پکې پراته دي. دغه یو کم اویا زره بس 70,000 کیلومتر تقریبا استعمال شوی دی او دلته نه دی. دلته به ټول 1,000 کیلومتر هم نه استعمال شوی. د دې ملګرو 15.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ کوي ریټ په پکې کوي او دا لندنی چې دی 2007 ماډل د دې 12 لاکھ روپۍ ډیمانډ کوي. سن روپ والا جیلای د لندنی په دې کې بام ریټ کوي.
او بل ملګرو د ټیکټونو ګاډه ولاړله د خیره ټیکټونه په کې تقریبا چې سکم 300 ټیکټونه پاتې شوی دي او دا نور چې دینه دا خر شوی دي او لوکیشن ملګرو زمونږه کابل روټ چې نو بابا لګرام اسواد ته او د بارګین نوم چې ده نو ملک جواد کار پیلسته ملګرو گاڑی ماڑی خڈیر ولاڑلی ان شاء اللہ نور گاڑی پر تا نیکسٹ ویڈ یو کی خیمہ دے سر اجازت غواڑم پلو اللہ اسپارم اللہ پامان پا